شک راغی د هرې خبرې نو معنا ونیسي. ستا د سترګو په سکون کې مې جهان لیدلی و. خو شک راغی هر مسکۍ د پوښتنې صدا ونیسي. ته چې چوپه شوې ما سر خبرې جوړه کړې. زما ځان هره چوپتیا د جفا نښه ونیسي. یو ساده زنګ خو ما فکر وکړ چې بدل شوې. زما زړه د هرې شېبې نه لویه بلا ونیسي. نه دې ویل چې تا به لاړه شي له مانه، خو زما ویرې ستا د تلو خیال په زړه کې ځای ونیسي. د باور لارو ده شکلنده قاتل لري. سری په یو نظر کې سلګونه ګمانونه ونیسي. ما د خپل زړه له هندارې ستا تصویر پاک نه کړ. خو شک راغی هر ښکلی داغ داغه ونیسي. ته به رښتیا وې زه شاید په ځان باور نه لرم. ځکه هره خوا د خبره مې د فریب رنګ ونیسي. ما ستا په نوم د زړه دروازه خلاصه پرې کې وه. خو د شک سیوري هر شپه پرې خپل واک ونیسي. کله کله انسان د بل چا نه له ځانه ویرېږي. خپل کمزوري فکر د حقیقت پر ځای مقام ونیسي. ما ویل ولې دې زما پوښتنې ډېرې شوې. شک مې وویل هر خاموشي باید جواب ونیسي. ستا د تلیفون اخترات کمې فکر دود کړ. زما زنده یوې شېبې ناوږد داستان ونیسي. ته شاید سپرې وې شاید مصروفه وي په ژوند کې. خو شک مې ستا د مصروفیت نه د پردیتوب نوم ونیسي. د زړه خبر په زړه کې پاتې نشي وایې. خاموش چې اوږده شي بدګماني پکې کور ونیسي. که کومه خبره وي په مینه یې راته بیان کړه. ځکه بده خبره ډېر ژر د زړونو ترمنځ واټن ونیسي. زه نه غواړم چې زموږ مینه د ګمان ښکار شي. نه غواړم هره مسکا دې د پوښتنې رنګ ونیسي. مینه هغه ده چې په سختو خط کې باور وکړي. نه دا چې د هرې لارې خاور د شک نوم ونیسي. ما له ځانه وپوښتل ولې دومره وېرېږم. زړه مې ویل ځکه د یو ځل درد غیر ونیسي. تیرې کیسې د نن په مینه متله. هر نوی انسان باید د نوي باور مقام ونیسي. چا چې پخوا درته دروغ ویلي هغه تېر شو. د نوي انسان پر زړه ولې زوړ الزام ونیسي. که څوک رښتینی وي ډېرې پلټنې یې ماتوي. د باور ونې ته شک دوچکالی جام ونیسي. ما ستا په هره خبره کراره مې ټوله خو خپل فکر مې هره ربا کې سیوري ونیسي. ته به ویل پر ما باور وکړه زړه مې پاک دی. ما به ویل زما سره دی چې ویره پرې واک ونیسي. څومره ساده ده چې مینه په یوه جمله وژغورل شي. خو څومره سخت دی چې شک پیاله سره نه لار ونیسي. یو شیبه شک د کلونو مینه کمزوري کړي. یو کوچنی ګمان د لوی اړیکې تاوان ونیسي. د سترګو ژبه که په مینه سر ولوستل شي. ډېرې خبرې بې له غبه خپل بیان ونیسي. زه د کوم چې هر خبره دلیل نه غواړي. ځینې خاموش ته یوازې تذکریه لباس ونیسي. هر ناخوښته راتګ د خیانت نه نښانه ده. هر فاصله جلا کېدو والا نه ونیسي. هر انسان
ځان خطر غمونه لړۍ پد ساتي هر مسکا د خوشحاله کامل نشان نیسي که زرستی وي لږ مینه ورته بس کا یو نرمه خبره یې بیرته د ژوند ارمان ونیسي نوران زجد دمانونو دروازې وتړو او د باور لپاره زړه یو لار ونیسو ته زما خبره واوره زه به ستا خبره واورو نه غواړه به د سکوت پر ځای د خبرو کار ونیسو که کومه ستونزه وي په سترګو کې مه کټوي رمزي د مینه کا ژبه یې ښکاره اظهار ونیسو ستا د سترګو په سکون کې مې جهان لیدلی و خوشک راغی هر مسکا یې د پوښتنې صدا ونیسي ستا د سترګو په سکون کې مې جهان لیدلی و خوشک راغی هر مسکا یې د پوښتنې صدا ونیسي ته چې چوپه شوې ما زر خبرې جوړې کړې زما زن هر چوپتیا د جفا نښه ونیسي یو ساده زنډ خو ما فکر وکړ چې بدل شوی زما زړه د هرې شېبې نه لویه بلا ونیسي نه دې ویل چې ته به لاړه شې له مانه خوشک راغی د هر خبرې نعمانه ونیسي ستا د سترګو په سکون کې مې جهان لیدلی و خوشک راغی هر مسکا یې د پوښتنې صدا ونیسي ته چې چوپه شوې ما زر خبرې جوړې کړې زما زن هر چوپتیا د جفا نښه ونیسي یو ساده زندو خو ما فکر وکړ چې بدل شوی زما زړه د هر شېبې نه لویه بلا ونیسي نه دې ویل چې ته به لاړه شې له مانه خو زما ویستا ونیسي ته چې چوپه شوې ما زر خبرې جوړې کړې زما زن هره چوپتیا د جفا نښه ونیسي یو ساده زنډ خو ما فکر وکړ چې بدل شوی زما زړه د هرې شېبې نه لویه بلا ونیسي نه دې ویل چې ته به لاړه شې له مانه خو زما ویرې ستا د تلو خیال په زړه کې ځای ونیسي د باور لار اوږده شک لنډه کات لري سری په یو نظر کې سلګونه ګمانونه ونیسي ما د خپل زړه له هندارې ستا تصویر پاک نه کړ خوشک راغی هر ښکلا یې داغ داغ ونیسي خبر اختیاوي زه شاید په ځان باور نه لرم ځکه هر خوږه خبره مې د فریب رنګا ونیسي ما ستا په نوم د زړه دروازه خلاص پرې کې وه خو د شک سیوري هر شپه پرې خپلواک ونیسي کله کله انسان د بل چا نه له ځانه ویریږي خپل کمزوري فکر د حقیقت پر ځای مقام ونیسي ما ویل ولې دې زما پوښتنې ډېرې شوې شک مې ویل هر خاموشي باید جواب ونیسي ستا د تلیفون اخترات کمی فکر ډوته زما زندې وي شېبې نه اوږد داستان ونیسي ته شاید ستړې وې شاید مصروفه وې په ژوند کې خو شک مې ستا د مصروفیت نه د پردیتوب نوم ونیسي د زړه خبره د زړه کې پاتې نشي وایې خاموشي چې اوږده شي بدماني پکې کور ونیسي که کومه خبره وای په مینه یې راته بیان کړه که پته خبره ډېر ژر د زړونو ترمنځ واټن ونیسي زه نه غواړم چې زموږ مینه د دمان ښکار شي نه غواړم هر مسکا د پوښتنې رنګ ونیسي
مینا هغه ده چې په سختو خط کې باور وکړي، نه دا چې د هرې لارې خاور د شک نوم ونیسي. ما له ځان وپوښتل ولې دومره وېرېدم، زړه مې وی ځکه دې یو زنتر د دیر ونیسي. تیرې کیسې د نن په مینه محتله، هر نوی انسان باید د نوی باور مقام ونیسي. چا چې په قدر ته دروغ ویلي، هغه تیر شو د نوی انسان پر زړه ولې زور الزام ونیسي. چې څوک رښتینې وي ډېرې پلټنې یې ماتوي، د باور ونې ته شک دوی چې کاله جام ونیسي. ما ستا په هر خبر کې راله دوله، خو خپل فکر مې هر رمه کې سیوري ونیسي. ته به ویل پر ما باور وکړه، زړه مې پاک دی، ما به ویل زما زړه دې چې وي ډېره پرې واک ونیسي. څومره ساده ده چې مینه په یوه جمله وژغورل شي، خود څومره سخت دی چې شک بیا له زړه نه لار ونیسي. یو شیبه شک د کلونو مینه کمزورې کړي، یو کوچنی ګمان د لوی اړیکې تاوان ونیسي. د سترګو ژبه کې په مینه سر ولوستل شي، ډېرې خبرې بې له غږه خپل بیان ونیسي. زه اوس زده کوم چې هر خبره دلیل نه غواړي، زیر خاموش ته یوازې د ستړیا لباس ونیسي. هر نوښت راتګ د خیاطت مشفه نه ده، هر فاصله جلا کېدو اعلان نه ونیسي. هر انسان خپل غمونه له نړۍ پټې ساتي. هر مسکا د خوشحال دی کامل نشان ونیسي. زړه ستړی وي له دینه ورته بس ده یو نرمه خبره یې بیرته د ژوند درمان ونیسي. نوران زجید د ګمانونو دروازې وترو او د باور لپاره د زړه یو لار ونیسو. که زما خبره واوره، زه به ستا خبره واورم. دا واړه به د سکوت پر ځای د خبرو کار ونیسو. که کومه ستونزه وي په سترګو کې یې مه پټوي، رانځه د مینې په ژبه یې ښکاره اظهار ونیسي. ستا د سترګو په سکون کې مې جهان لیدلی، خوشک راغی. هر مسکا یې د پوښتنې صدا ونیسي. ته چې چوپه شوې ما زر خبرې جوړې کړې، زما ځان هره چوپتیا د جفا نښه ونیسي. ته چې چوپه شوې ما زر خبرې جوړې کړې، زما ځان هره چوپتیا د جفا نښه ونیسي. یو ساده زنده خو ما فکر وکړ چې بدل شوې، زما زړه هرې شېبې نه لویه بلا ونیسي. نه دې ویل چې ته به لاړه شي له مانه، خو زما ویرې ستا د تلو خیال د زړه کې ځای ونیسي. د باور لار په سترګو کې کوم رلا ونیسي. ما ویل مینه به مې تل د باور ته لاره ځي، خو شک راغی د هرې خبرې نوې معنا ونیسي. ستا د سترګو په سکون کې مې جهان لیدلی، خو شک راغی هر مسکا یې په پوښتنې صدا ونیسي. ته چې چوپه شوې ما زر خبرې جوړې کړې، زما سن هره چوپتیا د جفا نښه ونیسي. یو ساده زندو